مجدوى من الشرطاتي وصماي صدار شايسات صابطة والسرادة دوم القرطة جرون دار كلاي وايو حلامي هرك الارانا دا مشاران خالي مختر ابرازي نوتور ملگري دازمه ملگورو تا عجز صابطة تخصوصي محمود خانا دازمه پاکار دي شو خالقو مشران ندير دي دا پکار دی زنان را روانی دی زمان خوندی دا طول ملگور سخواس کیجی چی شا تکچین عوامین شلپاتی کارکنانو تخواس کهو چی پکار دی خالی مشران مخترا پریج دی دا نور ملگوری پکار دی چی شا تکچین مشران را روان دی پکار دی چی صرف دا حوامل شپاٹی ورکرانو تا گزارش تا مختمر آسی ایمون صوبائی کا عدد مختر آگئے تا سو پینڈا کی خب آرام سرکینے ڈسپلن مظاہراؤں کی جذباتی کی گئے ما سرکی خود ڈسپلن مظاہراؤں کی پارام سرکینے دا پرلتے تا سو پرلتے زخفر پاٹی ورکرانو تا گزارش کوم ټولو کتونکو ته سلامونه احترامات ملګرو پرلت ډېر په جوش او جذبه سره روان دی ډېر د مختلفو سیمو څخه ملګري راځي د مختلفو ګوندونو ملګري راځي خو دا اوس د عوامي نشل ګوند صوبایي قیادت صوبایي صدر د صوبا سند شاه سید صاحب ورسره ملګري په ګڼ شمېر د ملګرو سره پرلت راورسل پنډال ته راورسدل موږ هر کلی ورته وایو او ورسره دغسې هم هیله لرو چې نور هم د نشنلیسټ ګوندونه ورسره هلته چې کوم د سند نشنلیسټ کمیونټي ده یا داسې نور وبالو چې هغه زموږ سره ګډون وکړي څه وخت ناپس به مشر منظور هم راشي هغه به ګډون کوي د ټولو چرمن ملګری شاپ سی ګران مشر منظور خان راورسېدی اوس باقاعده پروګرام شروع دی دا ولاړ ملګري چې دي خاص ورته کوو مشران ناست دي پکار دی چې د مشرانو د عزت خیال وساتو ټول پر خپل ځایو کښېنئ یو دوه درې وایو خاص ورته کوو ټول ازاد ازاد کښېنئ نو به تنګېږئ نه ډېره مهرباني مونږ د عوامي نشه پاټې ورکرانو ته گزارش ده تاسو ښه په ارام سره کښېنئ ښه د ډسپلین مظاهراو کې زبردست حالته سي دغه شاناو خپل خپل ځای ته نشست کېدئ پروګرام شروعات دي انشاءالله شور نه د شعور خبره به کوو مننه